له ملګرو څنګه ستاسو په طرف بیا درته په یو نوي ویډیو کې حاضر شوم. نن ویډیو ټاپک د چې څنګه کوي شو چې مونږ د خپل پلی سٹور آی ډی جوړ کړو. زمونږ په موبایل کې اکثر پلی سٹور آی ډی نه جوړیږي، نو څنګه کوي شو چې د خپل پلی سٹور آی ډی جوړ کړو. لیکن ذرا تاسو ته زه ښایم پلی سٹور آی ډی مونږ څنګه جوړ کړو. اکثر خلکو ته چل نه ورځي. په نننۍ ویډیو کې به دا ټول طریقہ خائم کو ویڈیو میں خوش ہو، ویڈیو لائک کے چینل سبسکرائب کے بھی لائک ان میں کلک کے زمون ہر نئی ویڈیو نوٹیفیکیشن تا سے در رسی. اس زمون پلے سٹور آئی ڈی جوڑو ما، زمون پلے سٹور آئی ڈی اسی در جوڑو ما. پلے سٹور چشو دارے ما پلے سٹور راو اس من کرو ځکه به خپل په دې لوګو باندې کلیک کړئ. چینل چا نه وي هغه هم دکس چل خو ما سره یو شته تاسو ته چل ښایم. په دې تیر باندې به کلیک کړئ چې دی په لاندې لاړ شي. دې ځکه به ایډ یور اکاؤنټ باندې به کلیک کړئ. هغې مو چې کله کلیک کړو دلته کې به تاسو نه اوس سرچ کړئ نګرو، لکه انتظار به کوئ، نیټ ډېر سلو دی. سرچ پورا کو زمون اوس دې ځکه پاسورډ به ورکړي. ما پاسورډ ورکو خپل دغه ته پاسورډ مو ورکو. اوس به دا لږ سرچ کوي، انتظار به کوو نو ملګرو. لگ سرچ پکائی نیٹ ڈیر کتی ان سلو دے جے کہ وہ پو کریٹ اکاؤنٹ پانی وہ کلک کئی اندہ دو اپشن ہے رجی پا دی پہلا بہا کلک کئی پہلا اپشن میں بہا کلک کئی مال کرو دے جے کہ وہ فول نیم پہلا فول نیم بہا کئی یہ دیکھ جو خپل نوم ورکوم. ما خپل نوم ورکو دے جے کہ بلان دے ما چویر کی جو اساس خوشی مل کرو. یہ ڈر زیاد سلو دے کار نہ کہ وہ ون ایم بی سپیڈ وائی ہو کار نہ کہ دے جے کہ وہ میشت ویر کا انما دا سلیٹ کا تاریخ ہو 25 تاریخ سن 2000 باور کئی سن 2000 مولگوی زغیر آتا چھو مدیزی که با چوس تاسو فیمیل بانی جوڑا وائنو فیمیل بدل دیکھ سالیٹ کئی دی سرا دا غای چی دن اتاو کئی که پا میل بانی جوڑا وائنو میل با سالیٹ کئی هر یار سے پا کلیک کلی دیزی که ما پا میل کلیک کو میل میں کلک کو دل دیکھو سے یوزر نیم گوگل اکاؤنٹ دے دیکھو اس ماں بھی اخبر میں میر کو فصیلہ با پکنہ پرے دے مل گرو یہ دا غلط شو ملگ دے دیکھو وہ دیکھیے بس بھی آوڑ کی ویر کو نہیں جو غلط شو مندی دن دا بتا نہیں لرے کی دیجے کہ بھائیو ان سے باور کی جو سنگ ان سے تاثر کا ہوئی یہ بھی ہم غلط شو مل کرو ماں ٹتر ویر کو دے ماں مخ کی دا بندہ یو دا غرار کوڈ خدا صحیح نہیں دے د بل رالو دی ته مې کلیک کړو. اوس په نیکسټ باندې کلیک کړئ. یہ ځکه تاسو نو اوس پاسورډ غواړي. پاسورډ یو دا شی دی چې تاسو ته اوس یوټیوب آی ډی ده موږ پرې جوړه کړې. نو ماته اوس پاسورډ هر څه یاد دي. نو پاسورډ ډېر ښه شی دا یاد ساتئ، ایمیل او پاسورډ. یہ ځکه اوس د پاسورډ ډېر کوم دا یوان نه خسته شو پاسورډ
ٹک مار بہ کلک کر تس تو پتہ یہ دیز کس ماں پاس ورڈ ویرکو یہ دے ماں پاس ورڈ ویرکو سا جلدی کہ بہ یس آئی مین پہ کلک کر بیا بہ نیکسٹ ون کلک کر دل تا چھ بہ نیکسٹ ون کلک کو جلدی کہ بہ لان دی لاڑ شائی آپشن دلا دے آئی میرے کے لیے پدے بہ کلک کر الگ سرچ کا ہمارا لکھ جی سرچ کا ہو زمان پلے سٹور آئی ڈی اس جوڑا شوا اکثر پر ډیر موبایلونو کې پلے سٹور آئی ڈی نه جوړیږي نو هغه یو مسله دا وي چې تاسو خو پکې عمر شي نه غلط 2000 نه کم عمر دا نه اخلي لیکن ما در یو یو واو ما بل ور پسې م جوړه ک تاسو دې بار ما یې پریش فرند خوشاله تاسو مخامخ تر ربل م جوړه ک ملګرو کو ویڈیو میں خوشی ویڈیو لائک کریں چینل سبسکرائب کریں بیل آئیکن میں کلک کریں زمون ہر نئی ویڈیو نوٹیفیکیشن تاسو ته رسی بلی ویڈیو کو ملاوی گو درہ پریزنٹ ڈیر ڈیر خیال ساتے خدای پامان